پختون خو هغه سل غزار د غک سره ستاسو ملګری محمد اسرار تل ستاسو سره دې په دغه هیله چې د ژوند په خو ساتنو کې به یو زمونږ خبرونه باوري هم زمونږ ستاسو ملګرتیا تر 1200 بجو پورې وي په غزلزار کې به لکه د نور کله په شان نن هم د خو خو شعرونو سره سره د ملګرو ټلیفونونه اخلو زمونږ په دغه نمبر 09 2 1 4 9 9 د نن ورځ هغه لړۍ چې نیو نومیالي شاعر په نوم وي زمونږ د دغه خپرونې څو ساعتونه هغه به هڅه کوو چې نن بیا هم زمونږ د پښتنې خاورې یو داسې اتل د ځان سره واخلو چې د دې ژبې دپاره چې هغه د پښتو ادب هم زمونږ د مینې زمونږ د محبت د تاریخ یو اوږد داستان یو ډېره لویه سرمایه هم لري او هغه سرمایه زما په خیال هر پښتون ته معلومه ده چې د ادم خان درخانه یم زمونږ د پښتو ادب به زمونږ د محبت د تاریخ یو داسې باب چې یقینا هر زلمی هر پیغله هر پښتون هغې خبر دی زه په هغې خبرې نه کوم خو د پردان سره خوا کې د ملکن ایجنسۍ په بازدره نومې کلي کې د ادم خان درخانه یې څه وختونه ساعتونه هم تیر شوي او دغه داستان دغلته سر هم نیسي خو نننی زمونږ چې کوم مېلمه دی هم د دغې سیمې سره تعلق ساتي او دغه سیمه چې دومره زرخیزي لري لازمه خبره ده چې د هغې ځمکې او د هغې خاورې پرزن به د دې ژبې د خپل کلتور د روایاتو پالنه او روسنه خامخا کوي د پښتو شاعرۍ یو ښکاره نوم وي د پښتو ډرامې یو څرګند نوم وي او دغه شمېر د هغې د شعر او ادب په حواله ډېرې خبرې کېدای شي ډېر بدلونه وړاندې کېدای شي خو زه وخت نه اخلم او سید خالقدان نیت صاحب طرف ته به ځو چې نن زموږ مېلمه دی او غواړم به چې دغه ټولې خبرې چې زه یې کول غواړم او کېدای شي د یو طالب علم په حیث زه هغه ونه کړی شم نو لاړ به شو نیخ په نیغه ښاغلی سید خالقدان نیت صاحب به د ځان سره واورم او زه د اورېدونکو دپاره به دغه وینا هم کوم چې د سید خالقداد امید صاحب نوی کتاب هم زما په لاسو کې د کلای ګل شوي دغه پوښتنه به د امید صاحب نه هم کوو چې هغه کلای چې د هغې دپاره کېدای شي ډېر عمر هغې انتظار کړي وي ډېر شواخونې کړي وي ډېر کړونې کړي وي هغه واقع ګل شوي دغه خبره د کوم د هغې واړو او سید خالقداد امید صاحب ته به ډېر په درناوي هرکلی وایو خالقداد صاحب که زموږ غږ تاسو ته در رسېږي د پښتونخوا رېډیو په دغه خپرونه کې تاسو ته ستړی شي ویل خالقداد صاحب ډېر زیات خوشحاله یم هغه سید خالقداد امید صاحب چې زه ډېر ماشوم وم د هغې ډرامې د هغې لیکونه زمونږ د نظره تېرېدلو یو ارمان داسې و چې دغه شخصیت دغه شاعر دغه لیکوال به مونږ وینو هم چېرته بیا د خدای په کارونه وي چې هغه لیکوال سره کې هم ناست وو هغه زمونږ ډېره ډاډګېرنه هم وکړې مونږ یې په مختلفو مجلسونو کې په لیدو ډاډه کړو چې د دې ژبې خدمتو کې هغه هم زمونږ سره دې زه ډېر زیات خوشحاله یم خالقداد صاحب د بازدرې اوسېدونکي دغه خبر د چا نه پټه نه ده زه نه غواړم چې په هغې وخت ضایع کړو خو د پښتونخوا رېډیو دغه خپرونه د سند په توګه ده چې مونږ ستاسو هغه ستاینې وکړو زه به اورېدونکو ته ووایم چې د خالقداد صاحب تر اوسه کوم کتابونه چاپ شوي دي نو په هغې کې زه مزدور یم د وطن د محنت کشو داستان کډه په سر مزاحیه نشر شوې ډرامې چې د رېډیو دپاره د هغې کوم کار دی په هغې به هم خبره کوو ستوري د ماشومانو دپاره نشر شوي نظمونه دي د نو بټ چې زموږ په پښتو نصاب کې هم شامل دی کلیوال ژوند په افسانو کې دغه شان کلی ګل شوي زما په وړاندې دی چې اوس اوسې سنجیده نظمونه او غزلونه راغونډ کړي دي سندرې دي پکې دغه شان ناچاپه آثار هم د سبا ستوري د زلمي کول دپاره نشر شوي نظمونه زما به څه وایي لنډې انشایي او طنز و مزاح یوه شپه چون شوې ډرامې دروغ رښتیا د سنګې پارس سپیس طلب او بادام ګل ډرامې د امید نثر مزاحیه او سنجیده دا هغه ټول سیزونه دي چې څه چاپ ته تیار دي امید صاحب دغه دومره نوی کار په یو سر باندې کول څه احساسات لري زموږ اورېدونکو ته څه وایي چې دا ټول د الله تعالی فضل دی او دا هغه په ما رحم دی چې زه د دې قابل کړم چې زه تولید کړم
او اکثر چې ما څه لیکلي دي په ټلویزیون باندې لیکلي دي په ریډیو کې په فلم کې ما هر څه چې یو مقصدیت ساتلی دی او مقصد چې په کې نه کنه نو هغه زه نه لیکم نو زما کوشش خو همیشه دغه دی په ټولو نه په شورو کې زه د خپل یو زما خیال دی چې له اته کاله اول یو نظم ما لیکلی وو تاسو یو سره په یو سندره نشر شوه چې دعا وکړئ په ما ځکه دعا وکړئ نو ما ته دغه را یاد شو دا یو څو شعرونه هسې درسره دي کتاب باندې یو زما د کوم لیکل غواړم خو زه به وایم چې زه ستا په سر سیالي کومه ای زما وطن زه ستا په سر سیالي کومه ای زما وطن تل پسرلی دي په تا د پښتونخوا وطن دلته پیدا ستا په لمن کې رنګ په رنګ ګلونه د شجاعت او غیرت دا تن پسند ګلونه خدای دې آباد در زما د تمنا وطنه تل پسرلی دي په تا د پښتونخوا وطن سنجیدہ ہم اگر امید صاحب شاعر ہم دے وطن خور ترانے ہم لکھی نظمونه هم لیکي او هغه امید صاحب چې هغه یو ډېر ښه مزاح نگار او طنز نگار هم دی او یو من په ستاسو لم هغه امید صاحب چې هغه دا هم لیکي دا چې سړی وري نو دغه طنز د مزاح ستاسو خنداګانې هغه سړی نه هېرېږي نو څه وایه دغه ټول سیزون هم ډېره عجیبه غوندې لګي نو زه به خدا ووایم اجي چې ضروري نه ده چې سړی مزاح کوي یا مزاح لیکي نو دغه پړه بېغمي به وي نو خبره دا ده چې زمونږ په زړونو باندې دلې دلې غمونه وي خو چې مونږ سټ ته ورشو ڈرامے پر خیال باندھ یا دلی تک نہیں یہ مزاحیہ پروڈیوسر آتے ہیں چہرہ مزاحیہ ٹیم شروع کا یہ پروانہ رکھے نمنگ کپڑ غمول ہی کنا او بیا آگا مچھی مچھی کی وہ ہوگا مزاحیہ پروگرام لکھو اور دگا شانتی کے کٹ سے چور تو نو آگا آل تک ہم جا چلے مزاح خاندار سو کے ٹکا لکھو حالانکہ نمنگ پڑ باندھے یعنی سر تکلیف راز کی دیدی سر ملے جمدے یا ہر کچھوی وہ اغم یور کو سر تچور رسو اور جا آغا تو خطا خالا دغا ریکارڈ مرہے رکھو نو اسا خبر دا سکتا جی کہ تاسو دا کم ذکر نو پوچیارا تاسو دام لکھے دام لکھے دام لکھے نو دے کے تاسو یو خبر ہے یہ رکھا چیزا پا یو سرکاری دفتر کی ملازم ہم یو جی جی وہ خبر داد کی آگا مہم آگی اس کو دفتر کی میں ہم چر اس کا بغن دیکھ رہے کہ یار تو کی پما شکایت اس کی یاد مانا خپشی ما ہمیشہ ہر دے کی خپل صحیح طریقے سے کوشش میں کرے رہے خلیدات سے لوگ بندے براشو ریڈیو زمان کا دا اولیس دا رسائی در خلار ہوا دا غیر در خفل ارفان ہو او اگر وقت تاسو چکم کار کرے زیادہ گنوان چی پراتلین کی وقت کی زمان دا مطالعہ اس امکان نشتا دیر محنت تاسو کلوس خو تیار کرو نے بھی آسان سکرپٹوں نے دی او بس ٹک ٹاک کار دی درشان دا ٹی وی ہم سگرنے دا ٹی وی او دا ریڈیو پا جون کی پا دنیا کی سمرا فرق تے او ذکر زیادہ چرت کی دا ریڈیو ٹی وی فرق تا یاد مختلف تاسو پا دوالو کے کار کرے دے دا ریڈیو پا حوالا سو دا ٹی وی دا ریڈیو کار کو ماتا نسبتن پا ایز آرٹس گرام سکاری جی ایز لکوال کو دوڑا تقریباً یو شان دی دی بلکہ در ریڈیو دا لگا آسانی پر دن منتا کی ایرہ دا پلکوڑو کی چونکہ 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 بچے نہیں وہ بس پاوا کے بدا خبر کی گیا پا دریاب کی بچی گیا پا سارا کی بچی گیا نو آگا منگا منگ سر پابندی نشتا وہ البتہ دا دے چی پا ریڈیو کی بہت دا دے شہلے کہ ال تکی دا طول بوجھ پا گلہ باندی پا مرے باندی یعنی آگے کے بس درد پیدا کے پائے کے بغم پیدا کے پائے کے بخوشحالی پیدا کے پاگے کے بیماری پیدا کے رنزور بشے یوں ہر سے چیزیں منگا پر گلا کی پمارے کے پیدا کو
نو ریډیو په دې خپل باندې لګران دي اوس چې کوم کار روان دی د پښتو ژبې د ولس که په طنز کې دی که په مزاح کې دی څه ګڼې څومره ته مطمئن یې ښهوالی پکې څومره راوستل په کار دی یا بیا په نورو لفظونو کې که د زه دا سوال داسې کوم چې نن دور کې ستاسو د اثر نه وروسته کوم طنز و مزاح لیکلی کېږي آیا هغه څه معیاري ده که نه د دې ولس په ښېګڼه راتلی شي که نه خبره دا ده چې اوس زما اوس دا یو پروګرام و اوس مې کړی وو کې نه مې لیکلی وو دا پېنسي له خیبرنه مې هم لیکلي دي خو خبره دا ده چې هغه محنت چې کوم رایټر کوي یا به کولو هغه نه رایټر هغه محنت کوي او نه آرټسټ هغه دغه شي نه پروډوسر کوي دا ټول چیزې صرف هغه په فلم کې فلمي دنیا کې ورته وي لپیټو لپیټو والا کیسه دلته کې شروع شوې ده او هلته کې په کار خو دا ده چې هر کس دغه کولی لیبر کولی محنت کولی خواري کولی یعنی ایز رایټر اول کولی یا آرټسټ کولی ځکه چې بیا صرف راشي پروډوسر ده د پروډوسر نه پس بیا آرټسټ راځي نو په دې کې پروډکشن او رائټنګ آرټسټ او دا پروډوسر دا څلور سپی دي دکټ په دې کې ټولو په کار دي کې دا مضبوطې دي نو کورهګې په شورو کې چې مونږ د پېښور ټي وي سټېشن نه اولنۍ زما د پښتو ډرامه نشر شوې ده کوژدن راغې نو او ارباب خان صاحب هغه د هغې پروډوسر او فرمان الله جان صاحب هغه سره آرټسټ کولو نو په 1974 کې په هغه وخت کې به دا صرف کولو چې پروډوسر به پریشل کې به زمنا دا غړی ته دی کتل ها دا سین کې دی یو نیم منټ دا سین کې دی دوه منټه شو دا دوه نیم منټه شو دا دونه سیکنډه دونه دغه شو نو دا به هغه وکړو حساب کتاب به وکړو او بیا به ډرامه کې دی نو چک کتل خلیلزاد صاحب لږ امید ژوند راځو بازدره یو ډېر خوږ وطن دی او د پلی مالټې خو بیا ډېرې مشهورې دي هغه هم نږدې دي نو دا راته وایي چې ستاسو ژوند خو پېښور کې کلي ته تګ را تګ اوس کېږي که نه غم خاږی خامخا جي خامخا په میاشت کې ځل دوه ځله بلکې په کله میاشت پس کله دوه ځله خو بس زیاتر زه غم خادي کوم جي دې لغم یو وړه غوندې پوښتنه دا چې ستاسو په بچیانو کې ستاسو په خاندان کې داسې څوک شته چې ستاسو په دغه لار روان دي لیک طرف ته ډرامې طرف ته یا شاعرۍ کې څوک شته نشته دي زما زامن دي درې زامن دي نه خیره او هغه یې خپل بس نوکریانې کوي او دا ما سره منډه تړه وایي لکه زه چې ریکارډنګ کوم یا چې ته ګاډی خلیل صاحب ستاسو د خبرې مطلب دا دی چې تاسو بوډا شوي یې زه بوډا یم کنه نه ما ته خو نه ښکاري جي ځکه چې ما ستاسو کتاب وکتو کلی ګولف وي نو په هغې کې خو دومره شوخي ده دومره خوږې خوږې نغمې دي په کې چې ما ته خو ستاسو بوډاوالی نه ښي نه هغه کې یو چل دی که نه چې دا خو په مختلفو دورونو باندې دغه دی په دې کې د 1950 زما اولنۍ په اباسین په 1950 کې په اباسین په کراچۍ کې رساله به ورته که نه نو په تکل کې زه د چا یم خبر نه یم سب ورور په سودا یم خبر نه یم دا یو داسې نالیدلی بشر کوم دی چې په زه امید شیدا یم خبر نه یم نو دا خو دوی د مختلف ادوارو باندې دغه راځي او دا دې کې چې شاعر عشق نه کوي که نه دا هغه شاعري هغه مجازي عشق وي او که دغه وي خو دا د ام اے پښتو چې دی اولنۍ کلاس چې راووتو دی چې پښتو دغه شوه شروع شو که نه ام اے پښتو نو اعظم صاحب او موږ عبدالرضا ریډیو بسی او دا موږ ټول شاید بدون مخلص هم د بهانې شو او پریشان خطر دا یو شل بیش کسان وو دوه په کې دغه زنانه وې او شل موږ نارینه وو نو موږ اولنی بیټ کې چې دی زه چېرته مشارو له ډېر کم تللی بلکل خالق داد صاحب لږ غوندې به راشو ستاسو نه به کلام هم اورو په موجوده وخت کې چې کوم کار روان دی د میډیا د لارې د پښتو دپاره د ډرامې دپاره زمونږ ایون د کوم چې زمونږ روایات دي غم ښادۍ دي زمونږ کلتور چې مونږ ښیو نو څه ګڼې ښه روان دي که څه کمی پکې هغه څنګه ښه کولی شو مجموعې ته ورته ستاسو څه نظر دی یاره چې زه خو مطمئن یم مطلب دا دی چې بلکې ښه شوې ده او زه البته که غواړی نو څه زه به تاسو ته یو نظم پېښ کړم
هم خوښي بالکل ستاسو نظم ورو لږ راته دا وضاحت خیر د نظم له مخکې وکړئ چې دا نوم مو کلی ګل شي ډېر لوی معنویت لري دا مو څنګه خوښ کړو چې خامخا د دغه نوم وي بلکې خبره دا ده چې کلی زه خپلو کلام ته وایم چې غزل دي که شعر و شاعري چې کومه ده که نه زما خو په ریپو اووم کې وم چې هغه وخت کې ما پاکستان نوی نوی جوړ شوی و نو هغه وخت کې زم د اسلامي سکول کې ما سبق ویلو په ګورنمنټ های سکول نمبر 3 پېښور کښې نو د دې شاته دغې دا سویکانو چوک کښې دی اوس په دې کښې به دا اصلي مسلې دا دغه کېدې او د دې ځنه به خلک شو که نه نو دا قبایله نو ما هغه یو نظم کښې دا دغه بېسلي تېره د پوښتنې پېغلې خپل زلمي ورور ته نو دا ما په اووم کښې لیکلی و نو مطلب دی شاعري خو ما زه ډېر پخوا را ته شروع کړې وه نو مطلب دی چې دا کلی وې دا ګل کېدې ګل کېدې او بلکې د کلی د ګل کېدو سره مالیار کښې دی کمزورې و مالیار کمزورې و د مالي پیسې خصمانه مې د ګلونو سمه نه شو کولی الله م خوشحال لرم اوریدونکو خالق داد امید صاحب د پښتونخوا ریډیو نه دا وخت تاسو میخ پنې غورې خوشحاله یم چې زما په پروګرام کښې دی د هغې نظم راځئ چې په شریکه باندې وګورو جي خالق داد صاحب دا د دې نظم عنوان دی زما د کلي خلک زما د کلي خلک د ژوند په هر ډګر کښې ټول په مثل یو ټبر د ژوند په هر ډګر کښې ټول په مثل یو ټبر یې زما د کلي خلکو تاسو څومره بختور پښتو ده ستاسو سره په پښتو کوئ کارونه پروا نه کوئ چرې که مو دوړه شي سرونه تېترت ته ور نږدې یې څه په سمه که په غر یې زما د کلي خلکو څومره څومره بختور یې عزت کوئ د بل هم غواړئ هر ځای کښې عزت پوښتنه د یو بل کوئ په مینه په غیرت امیر که څوک غریب وي ټول یو شانې برابر یې زما د کلي خلکو تاسو څومره بختور یې ناچړه اوربشینه د شوملو سره خوراک ناچړه اوربشینه د شوملو سره خوراک آزاد ګرځئ فضا کښې یو کوټۍ نه وي پر خال خوشحاله په هر حال کښې خوشحاله په هر حال کښې مالک یا نهر یې زما د کلي خلکو تاسو څومره بختور یې او دې وړاندې بندې کښې هر غم پر دې خپل وګڼئ یو شانې ټول جړېږئ هر غم پر دې خپل وګڼئ یو شانې ټول جړېږئ واده کوئ ژوند د کلي ته راغونډ شئ خوشحالېږئ هر در په هر تکلیف کښې د یو بل ځینې خبرې یې زما د کلي خلکو تاسو څومره بختور څومره بختور یې خپل کلی درته ګران وي که اوسېږئ په هېواد شوقه در په اختر کښې درته وي خپل کلی یاد مین په اوتو تغو یې مین په خپل بوګر یې زما د کلي خلکو تاسو څومره بختور یې مېلمه ته هر کلی پر اون تندي وایه مدام که وخت وي که بې وخته ورله وکړئ انتظام او ساتنه د ورسو خپلې کوئ لکه لښکر یې زما د کلي خلکو تاسو څومره بختور یې منم چې کله کله هم خفه شئ له یو بله جرګو په مرکو سره پخلا شئ هم په خپله تارخه لکه ګنډېر یې خو خواږه لکه شکر یې زما د کلي خلکو تاسو څومره بختور یې لږ یو بند دی نو ډېر زبردست الله دې لري تاسو مدام دغسې خوشحاله مدام دغسې خوشحاله تېره تېلی د غم چرې را مشه ستاسو خوا ده نصیب وایي چې پاس ته د امید د زړګي سر یې زما د کلي خلکو تاسو څومره بختور یې ډېر زبردست امید صاحب یقینا چې زه هم خپل کلي ته پکې ورسولم ورسېد دا بوګر خو به بعضې خلک نه پېژني نه پېژني او دا بوګر دا په دې خوړونو کښې اکثر داسې د لارو په غاڼه باندې د وښو په شان دي په کوټو باندې خلک چې په کوټو باندې بیا دغه کوي بیا د دې پړي و دغه کوي او په کتونه کښې جوړوي او کتونه کښې جوړوي او مونجان ورته خالق داد صاحب خوشحاله په دې یم چې څومره خپل لفظونه په ښار کښې ژوند هم در نه د خپلې کلي بوګر نه دی هېره کړې دا د خوشحالۍ خبره وکړه خالق داد صاحب ډېر زیات خوشحاله یم ستاسو د کتاب نه به زه شعرونه هم وایم ستاسو دغه غزله به هم اورېدونکو ته وایم اورېدونکو ته به دا هم وایم چې د خالق داد صاحب ډېرې نغمې ډېرې سندرې سندرغاړو ویلې دي خو د ګلزار رنګ دغه خوږ غږ به تاسو ته خامخا در رسوم او د دې یو بله ډېره ښه سندره چې ای د ګلو څانګې دا ته ولې بې پروا یې
Oh,
خاوره ایره شما جانان ستاپ ماس ستاپ ماس ستاپ ماس ستاپ ماس ستاپ ماس خالق داد دمیت سب کلام دکل سارالم پاواز یقینا ما هم تی دیر خون واقعست و دیر خوگ دا پختون خواه غگ غزلزار دیر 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 د